ولكن زمان نباشي خانو لك شاري جلد بيه July 2024 باندې په اسلامیا کالج گراؤنڈ پشاور کې د بنو قابل یو کامیاب تاریخی ٹیسٹ وشو چې دا ٹیسٹ د کمپیوٹر مختلف سبجیکٹ د لرننگ د فارا د حفیظ نعیم په سربرائے کې وشو چې په سٹیج راغلی میلمانا کبیر افریدی او داسې نور معزز مشران او حفیظ نعیم په خپل هم موجودو په دې ٹیسٹ کې د لاګ نه اباو خلق شاملو چې کله ٹیسٹ ختم شو نو خلقو د حفیظ نعیم ناربازی شروع کړه اخل کو زیادہ کڑا کپ پاکستان کی دا حفیظ نعیم پشان یو سو کسان نور فیدا شو نو پاکستان با پلگ وقت کی ترقی شروع کڑی دا غشان ٹیسٹ لر اگلی سٹوڈنٹس دا ٹیسٹ ورکولو نا بعد بیا دا وہ گپ شپ او مستیانے کچے بادرنگ 3 روپے کلو